د خیبر پختونخوا سمله زیاتره زنانه غړي وای چې د بجټ کومه برخه چې د خزو د پرمختیا د پرځانګړي شوی ده باید چې هغه ټوله د خزو د خیر ښېګړو پلا د پاره خرچ شي. دوی په دې خوم یو آواز پورته کوي چې د جنکو تعلیم ته توجه وشي، د کورنۍ تشدد مخنیوي، په وراثت کې حق ښځو ته تحفظ او کارکوونکو ښځو ته اسانتیاوې دې برابرې شي. د سملې خزانې غړو وویل چې په سیاسي ګوندونو کې جمهوریت پکار دی چې ښځې یوازې په مخصوصه سیټونو سملو ته رانه شي بلکې په عامو انتخاباتو کې ورته هم د پارټۍ ټکټونه ورکړی شي. په صوبایي بجټ کې د ښځو دپاره ښودل شوي 3.5 بلیونه روپو باندې د خبرو په وخت د پښتونخوا سملې غړې خمیره خاتون چې تعلق یې د جماعت اسلامي ګوند سره دی وویل چې په دې وخت په صوبایي حکومت او اپوزیشن کې ښه تعلیم یافته ممبران دي خو کابینه او وزارت کې یوه ښځه نشته. میرمن خمیره زیاته کړه چې یوازې په قبایلي ضلعو کې نه بلکې په نورو غریزو ضلعو کې خوم جنکې د پرمرۍ نه وروستو د سکولونو نه بهر پاتې کیږي. وایي چې د ښځو په مسلو باندې دوی ټولې د اسمبلې غړې یو آواز دي. د پښتونخوا صوبایي اسمبلې غړې اسیه صالح خټک چې تعلق یې د حکمران ګوند تحریک انصاف سره دی وایي چې زموږ حکومت تعلیم او صحت ته ډېره توجه ورکوي او د کووډ د لاسه تیر بجټ پوره نه و لګول شوی خو دې کال به کوشش کوو چې ښځو ته ځانګړې شوي روپۍ په مکمله توګه ولګوي او د جنکو د تعلیم دپاره موږ په تعلیمي بجټ کې 10% برخه ایښې ده او د ایجوکیشن کارډونه ورکولو پریکړه خوم شوې ده. یاد دیو چې د بېنظیر انکم سپورټ پروګرام په یو سروې کې ویل شوي چې په خیبر پښتونخوا کې 3.5 میلیونه د سکول نه بهر ماشومانو دپاره د 15,000 اضافي سکولونو جوړول ضرورت دی. د یوې نظر پوښتنې تر مخه 10% قبایلي جینکې د پرایمري زده کړو نه وروستو تعلیم ځکه پرېږدي چې دغلته میډل او خای سکول نه وي. نعیما کشور چې د پښتونخوا اسمبلۍ غړې ده او تعلق یې د جمعیت العلماء اسلام پی سره دی وایي چې سکولونه، کالجونه او یونیورسټۍ په قبایلي ضلعو کې نشته نو جینکې به تعلیم جاري څنګه وساتي. میرمن کشور وویل چې موږ ډېر زیات سکیمونه ورکړي وو چې پکې د هغه ښځو دپاره د خاسټل جوړول چې د خپلې ضلع نه بهر کار کوي. په صوبه کې د پبلیک واشرومونو خصوصا د ښځو دپاره غټه مسله ده. د واشرومونو جوړولو سکیمونه پکې نه دي شامل شوي. د صوبایي اسمبلۍ غړي شګوپتا ملک چې تعلق یې د عوامي نېشنل پارټۍ سره دی وویل چې بدقسمتي دا ده چې قصدن د قبایلي ضلعو خلک د تعلیم نه لرې پاتې کړي شوي دي. چې سکولونه جوړ شي، سکولونو کې چاردیوارۍ نه وي نو بیا واشرومونه نه وي، د فرنیچر مسله وي. په کار ده چې تعلیم لومړیتوب وي خو د دوی لومړیتوبونه خیرات ورکول دي تعلیم نه. علب خان شیرپو، دلبر نیوز، پېښور.